څو مهم خبرونو سرټکی. جلسه علمای کشورهای اسلامی در انقره واقعا به خاطر استحکام میان کشورهای اسلامی است. کار خوب سر گرفته، خصوصا در مورد نشست آینده شورای امنیت سازمان ملل متحد. د بخونګه مهربانه سختن زوک په نامه سلامونه، وخت مو بخیر. نن دوشنبه د غوی یا سور سلری سماده چې د میل دیار لسه منټه سره سمون لري. زه محمد فرید ستانک زیم. تیر شاد حج او اوقاف وزیر د اسلامي نړۍ د علماو مشورتي غونډې له پرانیستي وروسته د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره کتلي او پر یو شمېر موضوعاتو یې خبرې کړې دي. تیر شاد حج او اوقاف وزارت وایي چې شیخ نور محمد ساقی په یاده کتنه کې ویلي افغانستان د ترکیې سره ښې اړیکې غواړي او زیاته کړې ده چې دغه هیواد د اسلامي نړۍ د ستونزو په هوارولو کې مهم رول ادا کړي. ورته مهال ښاغلي اردوغان په افغانستان کې د ډاډمن امنیت او له اوسني حالت څخه د خوښۍ څرګنده کړې ده. د نړۍ په مهمو مسایلو د بحث لپاره د اسلامي علماو ترمنځ د مشورتي ناستې ترسره کول. په ترکیه کې د اسلامي نړۍ د علماو په مشورې غونډه کې چې ټاکل شوې وه تر راتلونکو دوه ورځو پورې دوام وکړي، د اسلامي امارت او ترکیې چارواکو ترمنځ د اسلامي نړۍ د مهمو مسایلو په اړه بحث او د نظر تبادل وشو. د دې غونډې په څنډه کې د ارشاد حج او اوقاف رئیس له رجب طیب اردوغان سره وکتل او د دواړو هیوادونو د ښو اړیکو پیاوړتیا باندې ټینګار وکړ. نور محمد ساقب وویل چې اسلامي نړۍ دا ډول مشورتي غونډو ته اړتیا لري او دا غونډې باید زیاتې شي. په ورته وخت کې افغانستان له ترکیې سره د ښو پرمختللو اړیکو غوښتونکی دی او زیاته یې کړه چې اسلامي نړۍ به په ځانګړي ډول افغانستان له ترکیې تمه لري چې د اسلامي امت د ستونزو په حل کې مهم رول ولوبوي. جلسې علمای کشورهای اسلامی در انقره واقعا به خاطر استحکام میان کشورهای اسلامی سخت مفید است و یکی از امارت اسلامی افغانستان امروز اشتراک کرده، در اوجا آقای اردوغان هم حضور داشتن. ای به نفع جمهوری ترکیه و مردم افغانستان تمام میشه، بخاطر که دی او آخر ما مناسبات بسیار نزدیک با جمهوری ترکیه داریم. لبل خدا سه گمان کیږي چې کدا غونډه که نتیجه ورکړي، خای د نورو اسلامي هیوادونو پر اقتصادي او سیاسي وضعیت هم اغیزه وکړي. نشست که فعلا برای دو روز در کشور ترکیه جریان دارد و خوشبختانه که در این نشست مقامای امارت اسلامی افغانستان نیز اشتراک نموده است، با باور کامل باید گفت که اگر واقعا کشورهای منطقه و جهان بخصوص کشور مقتدر اسلامی ترکیه خواسته باشد، در این نشست نتایج خوب را اعلان نماید. په ورته وخت کې اردوغان په هیواد کې د وروستیو سیلابونو له امله له زیانمن شویو کورنیو سره د خواخوږۍ په څرګندولو سره د دغه ناورین د تلفاتو شمیر د اندېښنې وړ وباله. د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرستیال علي باقري په افغانستان کې د یونامال له مشر سره په کتنه کې ویلي، د نړیوالو سازمانونو لومړیتوب باید د افغانانو د امنیت، پرمختګ او هوساینې تامینول وي. د ایران بهرنیو چارو وزارت لیکلي علي باقري په دغه کتنه کې افغانستان ته له بهره پر زده کړو سمبالو افغانانو راستنېدل او د هغوی له ظرفیتونو د ګټه اخیستنې لپاره د زمینې برابرولو یادونه کړې ده. په دغه کتنه کې په افغانستان کې د وروستیو پرمختګونو او د دوهې راتلونکې غونډې پاره هم خبرې شوې دي. افغانستان د ایران او د یونما د مشر ترمنځ د بحث اصلي محور. د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرستیال علي باقري په افغانستان کې د یونما له مشر سره په کتنه کې ویلي، د نړیوالو سازمانونو لومړیتوب باید د افغانانو د امنیت، پرمختګ او هوساینې تامینول وي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو استازي ایران څخه غوښتي چې د افغانستان له سرپرست حکومت سره تعامل وکړي.
افغانستان کې نړیوال بنسټونه باید د خلکو د ګټو خوندیتوب، د ژوند د شرایطو ښه والی او هوساینه په خپلو لومړیتوبونو کې ونیسي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې پر بنسټ له نورو هیوادونو څخه د افغان کډوالو راتګ بله هغه موضوع ده چې د یاد وزارت سیاسي مرستیال پرې ټینګار کوي. کار خوبی صورت گرفته، خصوصا در مورد نشست آینده شورای امنیت سازمان ملل متحد، چون کشورهای امسایا کشورهای منطقه در قضای افغانستان زی دخل بوده، بنان قبل از این که یک موضوع تحت بس مورد صورت بگیره باید با کشورهای امسایا هم تفاهم در مورد صورت بگیره و اجندا با ایشان شریک شود و جلب مساعدت از یا بخاطر موافقت موضوع هم باید مطرح شوه و موافقه گرفته شوه. ترجمه نشان داد که سازمان ملل و نماینده های سازمان ملل در قبال افغانستان و مردم افغانستان صادق نیستند. دیدارهایی که نماینده های سازمان ملل در بیرون مرزهای افغانستان با کشورهای همسایه انجام میتن بر بنیاد اهداف مشخص و وقت ضایع کردن است. لدی سره هم حال د ملګرو ملتونو استازی په د ناس کې د افغانستان د حسین لپاره د سیمې او نړۍ هیوادونو پر همغږي ټینګار وکړ. د رستور وزرای اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر بغلان ولایت ته د سفر په ترس کې سیلاب ځپلو سیمو ته سفر کړی او هلته زیانمنې شوې سیمې له نږدې کتلې دي. د رستور وزرای اقتصادي مرستیال د زیانمنو سیمو څخه له لیدنې وروسته د بغلان ولایت مرکز کې د یاد ولایت مسؤلینو او ټاکل شوو کاري کمیټو استازو ته ویلي چې د خوراکي توکو، درملو او بېځای شوو هیوادوالو لپاره د سرپناه برابرولو په برخه کې خپلې هڅې ګړندۍ او سیلاب ځپلو سیمو ته د مرستو بهیر چټک کړي. بغلان ولایت ته د عبدالغنی برادر سفر. د رستور وزرای اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر بغلان ولایت ته د سفر په ترس کې سیلاب ځپلو سیمو ته سفر کړی او هلته یې زیانمنې شوې سیمې له نږدې کتلې دي. د رستور وزرای اقتصادي مرستیال د زیانمنو سیمو څخه له لیدنې وروسته د بغلان ولایت مرکز کې د یاد ولایت مسؤلینو او ټاکل شوو کاري کمیټو استازو ته ویلي چې د خوراکي توکو، درملو او بېځایه شوو هیوادوالو لپاره د سرپناه برابرولو په برخه کې خپلې هڅې ګړندۍ او سیلاب ځپلو سیمو ته د مرستې بهیر چټک کړي. افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه ده چې خلک یې طبیعي پیښو له امله ډېر زیانمن شوي دي. مسؤولې ادارې اړ دي چې د دا ډول پیښو لپاره پوره چمتووالی ولري او په ټاکلي وخت سره د هیوادوالو لپاره مرستې ورسوي. خو یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې مصیبت سیلاب در بغلان و دیگه ولایت شمال شرق و جنوب غرب افغانستان مانند هرات و غور و بادغیس و دیگه ولایت سبب رنج و تعلم فراوان است. یکی از برنامه هایی که حکومت سرپرست می تواند در این قسمت دوری دست بگیرد برنامه فراخوان از تاجرها و بازرگانان و سرمایه گذارها هست که یک صندوق بچی جور شود و همه کمک ها با این جمع گردد و بعدا به مردم نیازمند بعد از یک نیازسنجی توزیع گردد. د ویلو ول ده چې بغلان ولایت کې د وروستیو سیلابونو له امله درې سو څخه ډیرو هیوادوالو خپل ژوند له لاسه ورکړی او په زرګونه استوګنیز کورونه ویجاړ شوي دي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د سختو سیلابونو له امله پر ویجاړي او مرګ ژوبلې خواشني څرګنده کړې ده. ښاغلي ویسټ لیکلي همکاري ډلې اړمنو کسانو ته د خوړو او څښاک پاک اوبو تر څنګ ګڼې نورې بیړنې مرستې هم برابروي. بلخوا د افغانستان لپاره د امریکا د سفارت چار سنبال کرن دیکر په بغلان کې د وروستیو سیلابونو له امله د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه خواشني ښودلې ده. آقل دیگر په اکس لیکلی دی له خپلو همکارو بنسټونو سره یو ځای په اغېزمنو ته بیړنۍ مرستې، خواړه او طبي توکي ورسوي. په افغانستان کې له سیلاب ځپلو سره د مرستو همغږي کول. د افغانستان په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ وای د امریکا متحدین په افغانستان کې له سیلاب ځپلو سره د خوراکي او نورو اړینو توکو په ګډون بیړنۍ مرستې جلبوي. د امریکا کومکونه واقعا هم کولای سي چې د افغانستان له اوسني بحران سره خصوصا له د وروستۍ د طبیعي پیښو له امله چې کوم خلک په افغانستان کې متضرره سوي دي له دغو سره کومک وکولی سي او دغه خلک له دغه بحران نه راوویستلی سي. له بلې خوا په افغانستان کې د امریکا د سفارت چارج دافیر کرین ټیکر په افغانستان کې د وروستیو سیلابونو په اړه اندېښنه څرګنده کړه او زیاته کړه چې امریکا د قربانیانو د درملنې لپاره کار کوي. کوم کومکونه چې توماس ویس د امریکا نماینده خاص نماینده د افغانستان لپاره اعلان کړي دي او د افغانستان د هغو اشخاص افراد چې هغه
نن د غټ مشکل سره مواجه شوي دي چې هغه د غیر مترقبه پیښو په اساس د سیلابونه راتلل، د دوی بې ځایه کېدل او هم د دوی ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د یادونې وړ ده چې طبیعي پیښو په افغانستان کې یو ستر بشري اضطراري حالت رامنځته کړی او دغه هیواد وګړي له کلونو راهیسې له بېلابېلو ننګونو سره خپلې شپې ورځې تېروي او همدا لامل دی چې د دغه هیوادوالو ژوند یې تریخ کړی. د خبریالانو نړیوال فدراسیون د اسلامي امارت له خوا د ملي تلویزیون د خبریال نیولو ته په غبرګون کې ویلي چې افغانستان کې خبریالان په رسنیزو کارونو کې له ننګونو سره مخ دي. یاد بنسټ په اعلامیه کې له سرپرست حکومت څخه غوښتي چې د خبریالانو اړوند دوسیه باید د مربوطه بنسټونو له خوا وارزول شي، خو اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې افغانستان کې د خبریالانو او رسنیو کارکوونکو تر څنګ د ټولو هیوادوالو حقونه د اسلامي ارزښتونو په رڼا کې خوندي دي. د خبریالانو پر وړاندې له شتننګونو څخه د خبریالانو ازادېدو پورې د خبریالانو نړیوال فدراسیون د اسلامي امارت له خوا د ملي تلویزیون د خبریال نیولو ته په غبرګون کې ویلي چې افغانستان کې خبریالان په رسنیزو کارونو کې له ننګونو سره مخ دي. یاد بنسټ په اعلامیه کې له سرپرست حکومت څخه غوښتي چې د خبریالانو اړوند دوسیه باید د مربوطه بنسټونو لخوا وارزول شي. د اسلامي امارت له خوا د خبریالانو خپل سری نیول د دې لامل شي چې افغانستان کې یو شمیر خبریالان له خپلې دندې څخه لاس په سر شي. یاد بنسټ په اعلامیه کې له سرپرست حکومت څخه غوښتي چې د خبریالانو اړوند دوسیه باید د مربوطه بنسټونو لخوا وارزول شي. یا وخیر یکی از کارمنده تلویزیون ملی در ولایت پروان بازداشت شد و هنوز مشخص نشده بابت کدام موضوع دستگیر شده و ما از مسئولین حکومتی خواهان از این هستیم که در این راستا کارکرد های منظم ایجاد بکنن و تلاش بکنن این معضلات حل بشه. خو یو شمیر خبریالان اسلامی امارت څخه غواړي چې د حکومت او خبریالانو ترمنځ رامنځته شوي درزونه له منځه یوسي. چالش های کار رسانه‌ای در افغانستان خیلی زیاد شده و روز به روز هم بیشتر میشه. قسمی که خبرنگاران با مشکل های زیادی از جمله مشکل اقتصادی و مالی روبرو هستند. خو اسلامی امارت تلتینگار کوي چې افغانستان کې د خبریالانو او رسنیو کارکوونکو تر څنګ د ټولو هیوادوالو حقونه د اسلامي ارزښتونو په رڼا کې خوندي دي. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ ادارې یا اوچا عملیاتي رئیس د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی سره وکتل. په پیل کې آغلی عادیم د هیواد په مختلفو برخو کې د وروستیو سیلابونو په اړه خپله غمرازي شریکه کړه او هوډ یې څرګند کړل چې هر څه زر به خپل ټیمونه متضررو سیمو ته ولیږي. نوموړی هم دا راز د اسلامي امارت او د ملګرو ملتونو د ادارو ترمنځ د همغږۍ کمیټې د رامنځته کولو په برخه کې د بهرنیو چارو وزارت له هڅو مننه وکړه. اسرائیلی پوځ په جوبالیه کې د فلسطینی کډوالو په کم بمباری کړی چې په پایله کې د استوګنې یو شمیر کورونه هم ویجاړ شوي دي. بل دا چې د اوکراین په شمال ختیځ کې د روسیې لخوا د سختو بریدونو په ترڅ کې مسکو وایي چې د دوی پوځیان د اوکراین سرحدي ښار ته ننوتي چې په دې وروستیو ورځو کې سختې بمباری شوي دي. نور حال په چمتو شوي راپور کې قدرمن لدونکو پام دې سره مو خبرې ټولګه پای ته ورسېده. ملتیا او پام درنه څخه مو نړۍ مننه. علامه مننه.